سنگالي جي طبيعتون خدي جي ٹک ٹاکي خير صلاح جي اسم شريف جي زمان جي عمران الله نم جي عمران الله او د کم وطن يي زد پاکستان جي د پاکستان کي د کم زي يي د اٹکي جي پرملو د پرملو د خدي نیک بخت کو جو چا تو دريغم پرملو بي چا تو دريغم اٹک زما خیال خ سلام کړو ټول مکمل با بار ملکونو ته وتی او دا خدایم خوشاله او بال لره نوز د نه سوته بوسونه کوم کنه سومره مودې شو چې ته دوبه ته راغله تقریبا یو لس کال شو 96 راغله یو لس کال دی یو لس کال دی بالکل او ته خو به ماشوم نه راغله بالکل نو چار اوسه مور پلار نه دي مور پلار دلته دي کال ته پلار مې دی دی خو پلار اوسه او کنه نو پوي شوم کنه ظاهر خاله نو مور دی دلته د وطن کې وطن کې دی امور مل دی او صرف پلار دی دلته صرف پلار مې دی او تیم راغخته چې راځه د نو دا پس ولی رو وخت دی په دا پیسې درنه ده ما دا خو له مرادا دا خپل وطن کې څه کاروبار شروع کا په مونږ بس شوق دې ترالو نه نه هغه چان ختی وبس ان ختی نه نو شوق ستاو کده پلار نه زما شوق چې تا زه بخا مخا دوبۍ ته زما او جی بالکل لکه دا دوبۍ دا زې جار سړی دوبۍ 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 کنه خو جو بیا پکې میاش دوا درې سلور پنځه شپږ و تیری کې اته تیری کې نو بیا تنگ شي تنگ شي نو بیا وای مړه داسه ژوند دې داسه زندگی دې نه غوږنګا پاکستان ډیر خده خپل بچو سره ونو خند سره خو یو ځای مکنه او کار څه کې ده خیره زه جی ډرایور یم تم ډرایور یم جی ډرایوري کې پښتانه دا ډرایوري ډیر زیاته کوي بس هم سره نور ونار نشته بس صرف هم دغه دا یو آسان ونار دی بس ډرایوري چالي دا کول لسن واهل بس نو دا لسن ته دلته غسل او جی الین کې مشته او اول خو پاکستان کې اخلي کنه نه جی پاکستان کې هم غاډي نه چلو خجی نو نو بیا لسن له دلته پلی یو کا دل لګي دا چل دی هم دلته زده دغه زمي لار ته خو دو نه جی دا مې ډرایوینګ سکول کې جی دلته سکول کې به داخله لې دا غنه پس به تا دې دیواله لسن درکې چې دې سکول کې تاسو داخله غشتي او غاډي چلولې نو بیا زه راغیم له دې په غاډي کې کینی او تاسو را ده کینه د خیره زره د روټ ټیسټ واخلي بیا کې پاس شي موري دلی چې دې ډیر سخت دی په دې کاته جی سخت دی دا دې کانه زره لکه زره لسن نه ورګي اول ته پاکستان کې سب خیال لے پاکستان کې بس خیال په فلال خو دغه لکه زر ملایوي ګلتا یار پاکستان کې خو زر ملایوي زر ملایوي کنه او دلته لګه سختی کوي دي دلته ډیره سخت دي دلته د دې د اصول او قانون الته خو زمونږ خلک غیر قانوني کارونه ډیر زیات کوي لایټ بس سوري او دی وګور لیدل چې سنیش سم داده په سور لایټ باندې ورشي او دلته دا قانون دی دا قانون دی شپې 2 دی 3 دی سلور دی 15 دی او تر روانه او لایټ سور شو دی به بریک وي الله به چې دا بته بیا لکه شنه شي نو دی لاړ شي بالکل جی ٹھیک ده کنه خداراته زم ما خو ګرور په پیر دی رحمت شاه سبق خو دی ویلې کنه جی میټرک پورې میټرک دی میټرک نه خو ته ولې دی نو ویلو بس شو غریبي و غریبي خو خیر نه وځي نو چې غریبي نه بیا دی ولې نو ویلو بس دا څنګه ماحول دا څنګه برابر نو نه کنه ماحول ماحول و تخپل برابر یعنی انسان دی ماحول انسان په خپل جوړي سبق ډیر خښه د خپل بچو لوم دغه نصیحتونه کوم دغه خبره وته کو چې تعلیم ډیر خښه دی سړی ډیر شرمنده دی او سړی سره خبرې نشي کولای لکه غریزانو کې نارته او انګریزي دل دردي
نو ظاهره خبره چې تب ډیر ډاډه نه سي چې د انګريزي او پدلون ولکه دما غو ته پدلون مدلون دی چولې داسې خو دې خو ګوره چرته ما نه تپوسو نګي کنه نو چې تپوسو نګي نو بیا وکړه دازې ګروم کله به ته مګونګای ما هټې پټې بری بیا وته دا کوم کنه نو تعلیم ډیر خشه دي زبرس ملې خبره کوم ډیرو کې خدای دې کامیاب لره خوشاله آباد اوسې خو داسې کارو کده خیره چې یو ټپه شپه کې یاره ټپه خو نه راځي ټپه نه درځي نو تاله څه درځي یاره بس ټپه نه راځي نه نو ګډه خو به درځي نه ګډه نه راځي نو تاله ګډه نه او ټپه نه درځي دا بس کو خدای چرګ بانګ خو به درځي یاره چرګ بانګ چرګ بانګ نه چرګ چې هغه دا خو به کولې شي زه دا شپه زه دا خیره دا څه شي دا خو ملګری دا خو مریکه سون خطه دا څنګه دا زمخه جوارو دانه خوړه چرګ چرګ دا جوارو دانه خوړه امریکه اون خطه کړه زبر جوارو دانه نه کته دا څه غوخ خوړه نو غوخ شو خوړه نری کنه غزر تیری کې زو بیا دوباره کوشش وکړه بس درایو دانه میا نه خطه دا نه نو مړ غډا خو بس دې ټک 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 مړ دا تاو شپه کې پلیرانه بیګي ګرمي دا کار زمغه یو مرګره دی جی ها جی درته چکار کوي نو چې دا راځي چې دا غرمه ټایمي ها نو وای یاره دا دبي داس نو داس چې ما دې ګرشي نو بیا ډیر دغه شي یاره چرت کی شي ها چرت کی شي نو بس دبي څه ګور دا دبي کی دي دبي داس زه دې چې دلته د شپې ډیر خون کوي د ورځې ټول شي کن لیو نس پی لندي کنه چې تو سره خبرم کنه اخي مخه ټیک ده کنه ورمنډه کی کنه او چې دا لګ دا موسم دا خود لا ګور شپه ده او څنګه دا حل نو د ورځې خوراشه ما مزوي دي لیو نه دي مکمل سړې لیو نه کیږي او دا شکر او باد چې دلته سپینیش ده دا کدل تسپی وې کنه نو زما خې ټول به خړلې وې وخه چکه له ګولې بیاغه ظالم ستنی کنه چې لیونی کړي به دا ټول او ټول به د خره به دا سره وانو کنه خدا خیر چې سپی نشه زمرا زند آباد سي خوشاله آباد سي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه وروره طبیعت ده خدای الحمدلله استاد دواګانې دي استاد نوم زمانوم شاه زمان دي شاه زمان د کوم ځای اوسیدونکو زده اٹک یم خد اٹک یی خج خا تاسو شمشاد ټلویزیون ګوري او ډیر خي ګورو خسته چینل دي او ډیر زبردست ماشومان ګوري مشران ګوري خوشحالي کوي وتا چې پښتانه دي خپل کې روغان یو افغانستان پښتانه دي پاکستان دي پور خپل کې روغان لکه تاسو مطلب دا دی کده لردی کده بردی د لردی خو د بردی خو خپل پښتانه ټول په خپل ثقافت او په خپل کلچر برابر دي برابر صحیح دی جی بالکل زه کو تاسو سره چاینه کې خبر یو کومه لکه چاینه راځي کنه بالکل راځي نو ته ټیک ټیک جواب راکې بالکل ها زه اول تاسو نه دا نامې تاسو کوم بیا به دا کوم ټیک شو ها شو یې ها مو عزیز ها او کیو شاه زمانه شاه زمانه لا ویلا لا کا ما سی با او جی او هی فان پاکستان ابا پاکستان ابا پاکستان دی وا هون حبی با او سی ما او هی هی تو چی اگا سی فان سی کان یا چن او دی یا چای سی فان هی تو چی سا تو چی ابا هی با ستا تعال او هی چای چن او سی فان گا اچھا وا فاطمه دی با ہم نا افغان افغان سی تاتان افغان او دی هو پھنگیا ہوا افغانستان پاکستان او دی چمبو هو پھنگیا ہوا هو هو بغاوا شوف انا افغانستان راح تروح بيه هو باكستان هو بغاوا ابي هو بغاوا لا هو بغاوا هو هذا خدايا ديرا ديرماني تا كمالكم هيا زما تشيني دو ستا تشيني دو فرقي لا لا يو شان دي يو تشيني زما بخبر بوش اه بالكل بوش استاذو تشيني ما انا خچيني دا تاسو د چین چینی وې ما ته هنګنګ چینی وې واه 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 یو شان چینی ته دغه کې دغه کې از زله ګور لاندو زم اجازه ته بس صحیح ده مهرباني بلا لا ګور لاندو زم خو ده بس ها ها راکا لا سراکا لا سراکا ډیر مهرباني شکریا مهرباني الله دې خوشاله امين امين دعاګان دې دا شوبي بازار تخکاری دلته بخامه خاصو کی معلومات بو کو چې دلته سوکشتا او کنيشتا یا لکه سوکشتا دلته سپه دلته سرکې وي اسماعیل شاهد په شوبکه انا دا په دا شوبو زکه زین ترغه چې زموږ شوبو ملته د غرنګ ورکشاپونه پیږي کنه دا د لیډز ورکشاپ دی په دې کې پښتانه کار کوي تاسو نوم سره عمر دین
عمر دینه ز عمر لدی خدای خوشاله وبال لره او د کم وطن یی د افغانستان د افغانستان یی افغانستان کې د کم ځای لوګر خد لوګر یی جی نو ته خپل زیرا زی او کنه نا زخه تقریبا سلور کال زما شوی چې نیم تلای نه سلور کال خو شي نه خو ډایرک هم د کابل نه دی خو راغلی او ډایرک نه زخه دا سراغلی ما ګریستا سوپر ته یونان و یا غزینه بس داسې ایتالیا او فرانس ته دی لکه په پټه راغلی دلته ته دی اوس دلته ته لیګلی کای لیګلی نه نه بس دلته مطلب ماته سټیمینا شوی دا خستیا ته مې شوی دا نو دلته اوس ته دا ورکشاپ دی به کولاو کو او جیدا مې کولاو بچا نه ما بس خیمه بچا دی خو خیمه واو مړه اے دا غریب سړی نی بالکل دا غریب سړیا سي بچای مړه عائشہ دته چې خدای پیسې ورکی کنه دته خپل غریب غریب تو بیا دی کنه دا خدا نو بیا دی په پیسو سرپنه کی دی نه دا سړی چې دی دا راته وی جی د منګیتر خونی جی نه نه منګیتر نه ما منګیتر او کنه مایل کنه د خواخه نن د بچکول د پاره دلته د سپیتل نه نه دا می چوکیدارې د پاره واستې او کنه دلته مسله ده کنه جی مسله دا ده کنه جی دا کم سړی لکه چې کم منګیتری کنه او لکه واده وشي کنه نو د خج نه زیات وال ډبول غ خواخي کوي کنه نو هغه وال ډبول په دې کې چې هغه په کې 15 پوند غریب ځان لکنه چې مطلب ځان سره فروټ موري اس والی کنه خو چې هغه به تنخه ورکې نو خواخي لري زنه شش لګولي کنه زه دا دا کوي کنه چې څه پوره دیو کنه نو خو چې دا 15 پکې کمی کنه بس سندل تلاش کی هغه نه هغه سوکې چې وتی نو بس وانا دی خو لګرا شو رنځ دي چې بچې زار شم دنه هغه ریب ته څه پدې کې خولې می کنه او بس سندل دې سر ته ټا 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 می خونه ولا په سر کې ټک وای کنه حقیقت وای دا 15 پوند دې سکه وای دا ته پوس کوم 15 پوند بروړي وزا وزا غریب یا منډه وی کنه بار ګرځي را ګرځي 15 پوند پسې ګرځي ځکه چې پاسپورت ماسپورت وي غي سره هغه سره کنه وا بالکل او نتی رپم تنه شو والے نه لکه د غلام جون تیرې کنه خو ته خو غلام نه تا نه نه شکر الحمدلله شکر نو واده دې مونږه ترانه مونږه ترانه کنه او ګریس کې دې واده کړ یونان کې کدل ته نه نه واده په پیښور کې کړی نه پیښور کې څنګه واده وو نه تاسو نه کېو ودونه پیښور کې کې دا څه چل کړي بس زمو خټو د ژوندۍ په پیښور کې تیر شوی دا نو ته زما خېجه په پیښور نه ډایرک راغلی مړه ته کابل نه دغه نه کابل نه نه راغلی ما درته چې په پیښور نه راغلی افغانستان یې ما خو پیښور نه راغلی په پیښور نه راغلی ها خو واده چې کړي نو خپل خاندان کې دي کړي خپل خاندان کې لکه د خپل مطلب د افغان افغانیان وا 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 ها ها نو دلته در سره دي نه دلته سره نشي یوازې دلته یوازې او بچی شته د خیر سره بس شته دی الحمدلله شکر الله دې ول عمر ورکی خدا راته چې د خپل بال بچ بدل تر اولی نه ولی ولی نه راولی خیر بس د دې نه راول نه نو لکه ما پوی کنه چې نه بس تا در چ خپل قانون نه پوی شو سو کی راولی او ته دازه خخ کاری مونږ نه راولو دلته پوی شو بس ته وی چې بس به غټم وغی دې سټی بس اغی دې سټی په پیر دې رحمت شکنه او زه وکال دو کال پس بس زما نو اس تا کور ولا بن چې دنه خپکی کنه چې ته دو کال پس ورزی کال دو کال څه شی دی کال دو کال خلن صبر د ستيري کی پیمانداري چې دستر کو پرف کی تیری دستر کو پرف کی تیری سو یم ته مون خدا لسم ورزم د او تری مکمل مزغه کار نه کوي نه طبیعت څنګه دې طبیعت خو مې په حال ټیک دې فل حال ټیک دې دا څه ټیم خرابېږي دا ته دا نه غواړې چې د پښتو چینل شروع شي دلته غواړې نه غواړم غواړي غواړم ولې نه غواړم ښه نه لکه پښتو سره خو دې شوق شته کنه ډرامې مرامې زمون ګوري ولې نه ګورم نو تا زم کمی کمی ډرامې دې زنګ کتلې جنگلان تر اغلم یو کمی ډېر کمی کتلې ولته کمی کتلې ډېرې او کلی دې کمیو دې پیښور پیښور دې اونم دې سده محمد محمد او پیښور کې د کم ځای فقیر آباد تانه فقیر خط تانه کی خدای نه بخت ورسره کې لکه دلته خصوص نشي رانی سي نه پیلګار کوم سو ګوتل رانی راغلی بدل ته ځه چل خیمه کنم یو خود خدای خاطر کده د لار کم چې د سپې تړلې دې دا سغ بد حل کنه غر کې ګکن دو درې منډي مونږ لرا کې کنه دا تاسو څنګه چل دې دا ولیم دا تړلې دا د سپې پرځ چې د خلک کلا غانې کوي خدل تیم غلام لای دا نه پاکستان نه زیات دی لکه د صرف د موټر موټر پټه یو کس نور غلا غانې کوي ټیپونو کاږي سیډیان خدا ټیپونو مې پونو نه پېټیپونو څخه اچار ته چې ظالم بچي خرڅې پوره ریان دي کنه
دلته پودری اندی سر وا خرسیه کنا داسه ویلگی داسه کولا عجیبه وته خبره دی کدا خو نوې خبر دا چرته دی دا پودری ان چلګ مونږ یو ګورو چلګ مونږ ریکارډینګ کم سی کې ناشتی او بیګال راشي بیا وتا ته کلک پون ستا ته بدر ګلاس کی ها او کنا بس ګیره کی دلته بیا غنه مم انټرویو والو خیر په بل جبا کې به انټرویو والو صحیح ازه یو ټپشه تر اوسه پر خو مې ویل نه ټپې نه دی ویل د پنکاک لمبي I'm sorry.
بات مالك كلفي كلفي مالك ريدي على الير والي بس ٹھیک دے کنا والي جي والي امدادي کنا جي صحيح شيء دے تاسو سپک آو کنا بس والي جي شكي شكي سبسم شلكي هروي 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 مالك وي وي خرسي كنا نو سوكي جو سوكي نالي آجي آجي جي رات كل في ملائي يا الله سمرا خوما چه پدی بم تلم شنو ده او ما بم زان تسوین چه مرا زمی اکتری ما ادا ادا وای وای نامه دی نالما کنا نامه دی نالما وای پرویزی و سیپو یا تاسو ما سر ولی دا سکارو که پیسی مرانا واغستی کشتا اکیم کینو لما او خپن ملک مرانا پاتی که بچی مرانا پاتی که ما تا چاویل چه دل ترازا وای پرویزی گارا مالك رابان رابش راشا زمان سمرا حتى بخيمة دودا دا پاري خيري چه گرم بميو کنا واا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 ا
السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. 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 طبيعت میں خدے نہ رشتہ طبیعت دے خدے شکر دے زندہ باد زندہ باد تسنگی بس الحمدللہ کاروبار دے سنگ شکر الحمدللہ کاروبار کے خوشحال شکر الحمدللہ اللہ تعالی او دس کاروبار دے مال پہ پہ کا سما ہودی ال سی بی وغیرہ شو الیکٹرونکس وغیرہ کا ہاں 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ لکن
لکه بزنس تی شروع ده. الحمدلله. لکه دغدغه پختنو، دغدغه انسانو، دغدغه کاروبار، ایله خوند و کجی سلام راش. نور تخي كل خير يا اخي ها هاو ار يو فاين وير دو يو كم فروم تنزانيا فروم تنزانيا اي سي اوكي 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 سي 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 هاو ار يو ات ذا بزنس ياب اوكي اوكي تو ور لك لك فويا كما شكلك تشلر تشلر بالكل كاتو ذا كاتو ذا كاتو كاتو نيم ها نور خير شكرا تاسو تبيع سنگ كن شكرا تشاكي خطاو تو جست تاسو نوم زاير خان زاير خان او دا کوم دی یی د پخواری د پخواری چې ما ته واڅ لګاوه و دا ما ته بیا ورته غواړم خاص تاسو تعلیم سمونه ده ما بیا کړی بیا دې خړا دا الحمدلله ام ام بډم خړا را کنه یا مړه ماشاءالله دا بی ام ډیر سیس دې تعلیم په دنیا کې ډیر بهتر دی جی اول سیس تعلیم دی کاغذ دینی او کاغذ خپل عالمی خانور تخې شکر الحمدلله نو ته د شمشاد ټلویزیون مطمئن ګورې سي بالکل جی ډیر ښه چینل دی ها او مونږ دلته باقاعده سټلایټ باندې ګورو ها ها او ډیر ښه مونږ ډیر ښه لګي لکه خاصه پروګرامونه پکې کیږي بالکل جی ډیر مزدار پروګرامونه یې غانې ډیر خوري خي نو دا چینل چې تاسو ګورئ نو د ګستان سندرې خوخې دي کا ډرامې کنه د خپل پښتون کلچر یاره زمو په کتاب سره خوښ شي زه لږه خوښ یم خراب کې او ته خبر استاذ خوښ يم او زما ټول خوښ دي اه زنده باد او خو خو زمونږ هم دي دي اه جی او بس زړه ته کوم نږدې کنه نږدې او خو تاسو اسماعیل شاهد صاحب دي مړه بس استاذ خوښ یو کنه جی جی زده نه زيره شو چې ته الله خوښ دي بالکل ډیره مهرباني خوشاله اوسې خدای دل ته تاسو دا کاروبار کوي ایکسپورت دا دغه اه جی امپورت ایکسپورت خدا کوي د خیر سره شکر الحمدلله ګوره اوس لکه پښتون کپ ولایت کی کپ هانګ کانګ کی کنا کپ هر ځکی پښتون پښتون دی او پښتون چې جوکیټډ شي بیا لاخون کوي بیا خپل بزنس کوي لاخون کوي ٹھیک ده اور دلته خلک راشي یا د کټی پته مراشي یا د کشته کې راشي یا نور څه داسې دغه ژوندونه خراب لکه ډیسپوزل د هغه ژوند د ډیسپوزل ژوند تیر نه دی پکار صحیح ده ته به موږ ته یو ټپو ور لاړه کومه تو کل دی مو جوکی یره جی بس د خلکو سره موږ دونه بیل شو موږ خو دونه سټاپې مال خو دونه خاص نه رزي ها خو ما تاسو ټپې ډیر زیات خو هي تاسو ډیر نو زه بالکل لکه سن شم ته تور استرګي زما یادېږي وزرګې صبر ما کله صبرېږي ستا تور استرګې ټایم ټایم تور استرګې زما یادېږي او سو وکم اوسې You hold me, say, I love you to love me, you. I say, I just went hang, then, hoo, tak, do, okay? Yes, very good. Haji, dear Maravani, dear Maravani, the Shamshad. دا تلویزیون کوم چې کارکون کې دی دایته سلام دوا یا میسج چې دا جنگ جګړه یا نور سي دا ختمول پکار دي کنه جی بالکل ختمول پکار دي دا هو سنم دی ډیر دغه د استاسو دغه نه وجنه ان شاء الله به دی واسطه روش بالکل جی ان شاء الله کیږي به او کوم خلک چې ګوري یا غیلم دا پکار دي چې یاره دغه برت واخلي بالکل جی برت واخلي او خه کارونه کوي او جنگ جګړه نه کوي نه کوي کنه دا شمشاد د ټلویزیون کسان چې څومره کار کونان دي هنرمند دي هغه ټولو ته دعا او سلامونه قبول شو نو بس مرته ماته د اصل اسرا کو زتا ته او د الله په امان تا څنګه لی ته بیتونه خیر تونه خیر اسلام علیکم جی اسلام علیکم اسلام علیکم څنګه لی جی ته بیتونه خیر جی خیر خیریت ته جی ټیک ټاک جی اچھا اردو بولتے ہیں آپ کیسے ہیں آپ خیریت ہیں ٹھیک ٹھاک یہ میں ان سے ذرا بات کرنا چاہتا ہوں سنگا لے جی طبیعت نہ خوری جی وہی کہنا جی دی خوراشی جی کہنا دے خوراشی جی لگ رہا جوکشی جی نمم سد اسم شریفم میں نم دے اکبر اکبر ہم نم دے اور دا کم ملکی ہے دا افغانستان دا افغانستان کے دا کم زی دا پکتیا دا پکتیا یہ ہاں پکتیا یہ نو څنګه څومره مودې دی شو په دې لیډز کې لیډز کې مې د شپږم کال دی شپږم کال دی په دې شپږو کالو کې ته واپس تلې افغانستان ته فضل دی نه تلې نو واده دې کړې واده لرم
نو دلته دی واده کړی کال ته نه الته می کړی نه نه شپک کال چې ته نی تلې نو او ماشومان خو رښتا ماشومان خو فضل نه شکر دې شکر الله دې لري نو نو هغه خپه بنی چې ته شپه او کالو کې نی تلې وسپک کال خپه به خو دې ولی به خپه نه وي خپه به کنه چې لکه شپک کالو جو زنګ ماشومان به زنګ پلار په انګلند کې ناس دي انګلند کې ناس ته مزه کوي او مزه کوي او راځي نو خبر نه چې دلته دلته علالي کې لګي کنه لکه درزو دروز دی او غوخي مخي او کنه لکه کسابي کې لګي دی او دا چل دی کلس دکړي دا چرغلې مز دکړي مې التریس دکړي دلته مز دکړي چرغلې مې ول نه مې دا کسابي کار شروع کړ خلک سٹارټ نو چې څنګه راي کسابي دی سٹارټ نو دا کسابي دی افغانستان کې نشو کولې نه غلطه مې دا کسب نو دا کسب نو کنه ها ها او صدې خیال به چې براولي نه ان شاء الله زه خپل زم نه خپل خو به زی الله دې په خیر خیریت سره بوزا خو اراده دې داشته چې خپل بچی راولي دلته نه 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 ولي ولي نه راولي بس دا ملک مې نه دی خو ملک دې نه دی خو ملک مې نه دی صرف دا غدا چې د کار د پاره خده د کار د پاره خده چې دوه پیسې وګټي سره دوه پیسې وګټي بس نو خپل کار کول ته بس خلک کر پیسې مې سي خو جمع کړي دي خیر الحمدلله او لکه چې پیسې جمع کړي کنه نو ځان سره مکمل یو څه کنه چل دې خپل کاروبار شروع ان شاء الله نو ځکه چې دا هغه ملکونو زنګ دي ملکونو خدا پیسې لګي لې کمزوري دي کنه دا لګي درنې دي کنه نه دي درنې موږ پیسې مې ان شاء الله وزرم نشوي نه نه تاسو طرف ته مله لکه دغه چې خو هغه دم نه چې لکه دومنه خود درنې نه دي کنه څومره چې دا پیسې درنې نه ده بیا صحیح خبره اه لکه دا ډیر زیاتې درنې دي کنه ځکه خو تا بال بچ پرېخ دلته راغله مزدوري پیسې کنه خدارته چې تاسو په دې لیډز کې د انګلند کې د پښتو چینل لکه نشته دي تاسو وی چې لکه د پښتو چینل دې شروع شي کنه زوین چې په ټوله دنیا کې د پښتو چینل شروع شي ټوله دنیا کې د پښتو چینل شروع شي ځکه پښتانه ورونه زه ډیر دي ماشاالله وي او په ټوله دنیا کې تقسیم دي او ماشومان غټ ټول فاميلي دي نو غوډې لپاره ضرورت دی چې پښتو چینل شروع شي ځکه کنه چې ډېر خلکو سره لکه د خبرې کوم او بیا بچو سره خبرې شروع کوم نو خپل بچو له پښتو نو ورزینو دغه چینل ځکه ضروری دی چې مله د اغا ماشومان به د دې چینل د پښتو چینل ته ناس دي نو خپل جواب به نه هیریږي او بل درې چې خپل جواب سره شوکم پیدا کیږي او ټپم په خو به درځي نه الحمدلله ټپم نه دی ځه السلام علیکم بخیر جوړ تکړه څنګه لې جی دار ته وې زما پښتون رورا جی وطنم کم یو دی پاکستان پاکستان کې د کم ځای بونیر د بونیر ټول بونیران دلته جمع شوی دی خیر سره واه لا خیره دلته بونیر آباد جوړول پکار دی ها دلته دی ملیشیا ته سمره مو دوشو چراغله دیار لسکاله دیار لسکاله دی وشو جی هدي دیار لسکاله کې خپل وطن ته واپس تلې او درې پیرې تلې درې پیرې تلې او دراته وای چې شادي باندې کیړه دې نه واده دې کړه دې او شادي می کړه کلی کې لکه واده دې کړه په کلی کې دې کړه نو دراته چې بال بچ د سره دلته دی او په پاکستان کې نه په پاکستان کې جی نو لغې نه راولي نه غې نه راولي ته بدلته غټي او غې ته ورلګي د خیر سره دا څه کار کوه غټه دلته او سټه یلته البلند سټي دا دې مرګره دې دا می مرګره جی ستانوم څه دې رورا زمان امیر خان ها امیر خان امیر خان دا ته کوم ځای ز د بونی رمضان د بونیری تم د بونیری او جی افرین والله منمم څومره مدته شو ملیشی ته راغله زما شپارس میاشتي شپارس میاشتي او جی خانو ته سره راغله س کار روزګارله نو زه خدلتا سټوډنټ یم سبق وی او جی او دې سره پارت ټایم ته مزدوری او مزدوری مکه نو پیسې چوګه ټیم دلته تمتی خوړو کنه کوړه لګي نه پیسې وځوړي ان شاء الله مور پلار لګي افرین شاباش تابیدار فرزند دی بالکل دا کا سندره خو ویلې شي نو بس تلګه لګه به وای نو بس تلګه لګه به ثواب بدی موشي چې خلک خوشاله شي کنه او خان دین خوشاله بشي ټپه به وګنو ټپه صحیح دا کنه ټپه کې او ارث کې خو بس وای ها راز چې دوړ سره یو شو راز چې دوړ سره یو شو لک سور کې وای کنه راز چې دوړ سره یو شنو او زماستا سوکتی چې ومن په خله کوینا او پوخا وکلا کلا غم وو واس می پټه شو کروندې پکې کوما ته په وطن زبی وطن
او کو وطن دی باش زبایس کما پیارانک زامن غواری زمو سافر زامن دی کمیرا ولما رازا چی دوارا کل پری دو او زماستا پا دی کلی کس دی مینا نو اول خو الحمدلله چې موږ ټول مسلمانان یو دا ور تدې نه بعد چې زمونږ د پښتون قوم د یو غټه کمی ده چې تعلیم کمی ده تعلیم کمی ده تعلیم کمی ده تدې په وجه باندې موږ پښتانه ډېر زیات رست یو زمونږ په ملک کې تعلیم چې دی نو لکه تعلیم کول ډېر ضروري دي کول ډېر ضروري دي ځکه چې په دې باندې سړی خپل زندگی تیرول ډېر په اسانه سره شي او تغې نه بعد زمونږ پښتون قوم چې دی د بار په بار ملکونو کې ټول چې دی نو ښه مسافرۍ کوي ښه محنت کوي خو په خپل پټي کې په خپل کلي کې په خپل ملک کې محنت نه کوي د خپل کور د خپل ملک خیال نه ساتي ځکه چې اوس مطلب یو سکول جوړ شو یو هسپتال جوړ شو روډ جوړ شو هغه هغې داسې ګڼي چې دا ته دی حکومت سیز دی دا زمونږ نه دی نو تغې خیال نه ساتي حالانکه دا زمونږ دی دا حالانکه دا زمونږ د قوم دی دې کې زمونږ بچي سکولونه وایي دې کې زمونږ بچي چې دی علاج کوي موږ علاجونه کوو نو په دې کې میاشت دوه میاشتې کال نه تللی زموږ روډونه ختم شوي زموږ سکولونه ختم شوي هغې نه غوجلې بانډې جوړې شوې او د صفایي خیال هم لکه په پاکستان کې لکه څوک نه ساتي صفایي په پاکستان کې نشته اوس دا ملیشیار په دې هر ځای کې ډېره صفایي ده ټول خلک چې خبره کوم چې زمونږ چې ادر په دې کې ګرځو موږ د دې تعلیم د لاسه ګرځو خو وجه دا ده اصلي کوي چې زمونږ استادان بالکل کار نه کوي په سکولونو کې بس که واړه لړ شي سکول ته بغیر د پرایویټ نه چې هغه پرایویټ هغه د زمونږ د غریبانانو سمی نه او په پبلک دغه اسکول کې چې داخل کې سرکاري اسکول کې پای کې استادان نه کوي کارو نو بس موږ د هغې د لاسه چې کوم دی نه په نکلونو په دې باندې پاس شو بیا بالکل موږ چې بار ملکونو ته یا چېرته لټ شو دې د لاسه چې مزدورۍ لپاره لټ شو بیا موږ خپل نوم هم نه پېژنو چې دا موږ ته څه او بل دا چې دوی سره خبره کوي نو بیا لږ شرمندګي مې انسان محسوسوي وایي چې کاش ما تعلیم کړی وای دوی سره ما خبرې کولی شوې نو څومره به ښه وه نو موږ وروستو وروستو کېږي چې دا پولیس راپسې راځي هر څه نو کله سټ کرو کله دا داسې خوله وازه وازه کوم چې څوک ټول د دې تعلیم د لاسه چې کوم دی موږ در په دې کې د تعلیم د لاسه ګرځو کنه دا بار ملکونه زموږ خوښ نه دی په زمیداره کې سکیږي نه زمیدار یو په زمیداره کې سکیږي نه دوره نه کېږي چې موږ یې په خېټه باندې وخورو نه سب اوس خو اوس کو سب واغوندو د دغه وجه باندې موږ د خپلو بچو د دې لپاره بار مل ته راغلي یو دلته مزدوري کوي مزدوري کوو بچو ته ورستو او هغه هلته کې هغې چې کوم دی استادانو ته کار نه کوي هغې په کې دننه بنډارې کې نن پنځه راوړه نن لس راوړه نن شل راوړه دا تا غیر حاضری کړه دا کړه کار نه کوي خدای چې مری دا کمی پیسې خپل بال بچ ته لیږي جی نو ته دا غي لکه کور والو نه دا تپوس کې چې دا دومره مهنت کوم دومره دا پیسې زه در لیږم آیا تاسو دې پیسو سره څه کوي سګدای مو کنه هم داسې الوزوي نه جی هم داسې چې کوم دې نه بس زمونږ ملک ګرانی ډېره زیاته نه بس مونږ خو دوره پیسې ګټلیم نه شو چې کمی ګټو نه غوارسو او بس هغه غي په خېټه باندې خوري سب پزل لو پری دغه پینه کوي ولکاس تا ته خیلم دې ستا په اعتماد دې او زما په بالکل جی اعتماد دې خاجي صرف زمنګ د خېټي کیږي او نو بس الله دې د لډیر در کی او خدای هم کامیاب ک پروردگار ستا سو ډیر مننه شکریا We'll be right back.
استر کی تیار نی خمار بس کڑم ما تخید د اشنا د کوسی کندی درکب محل ترو غلار بس کم د اشکای پدر اب ڈوب شو بدر کم زائے دے لو بخون عالم رازي ده على كان لك يعدي داخل دير كساني كان دودي زمتي في ورشم بالو بكاي واي تيك بابو في زيبو الها شنو ما شنو ما معنا دي بي بي جندوا ما ويل كچرت چيني جب بتا سو وي بخير جوړ تکړه خي ټيك ټاك خيريت د بالو بګور مالم رازي خا ګورې خطا څه څه چاله زده ده ګورې خجه زې څنګه کاو مخه ګب خوبه لګو کنه خپکه کې خوبه نه بال سره داسې کې خا وای چې شو ما خدایا پاکا بال مانه یریږي مانه یریږي ما بیا ګورای خا ولاو مې نسې تا هډر مضبوط گزارو مال نه راځي کپ مې لگا ول ما ګمل تاسو خی ټیک ټاک په دا سر چا وشتم دې بال وشتم مال کبل چار سره کپ لگا ول خا تخی ستانم سره زمانم سلمان دی
وعليكم السلام. انا خا سلمان مالكم يا سلام جي خا سلمان خان اخي خير ده استانو نوشاد صافي نوشاد صافي خمالك وياك نوخار كنا خنا وشاد السنجي صافي خي تخي خير دي بالكل خير دي دلتا جتاسو عن كان كزوينم دير خوش عليك ما خو باغا تكز جات خوش عليكم تي تشا تعليم كريم او دلتا راغ تعليم نشتا مونږ هم تعليم د پاره دلتا راغلي وي خو تعليم نه راغلي او ته زم تعليم نه راغلي ګوره دغه اوس ګوره دغه اوس اصلي کسان دادي چې د تعليم په هواس کدي هانکان نه راغلي دي منم هم ها نو چې تعليم اصل کې ته بس جوړېږي دا چا خبره کنه تعليم دې وکړو صحیح ده ته بس جوړېږي پایلټ به جوړېږي که ډاکټر به جوړېږي که د بالو به که کرکټ به چا به جوړېږي ڈاکٹر بہ جوڑو کی خپل کوم خدمت پکو جی او د فیس نو را سره سکے فیس بہ معافی بغیر فیسا دا وعده دا وعده نو دا فیس بدل تان کان کے معاف کی کہ پاکستان افغانستان کی پاکستان کے بہ معافی خان کان کی بی و ما او دین عقل دای سره مال دیر دے دای سره مال دیر دے خط چ کہ خیر الویش نرشتا تے چ تعلیم پورا کے نو تشا بہ جوڑے زو پولیس مین جوڑے گا خلق لکه سپای ماما پولیس به جوړېږي دی سره د شوق دی نو بیا خو به داسې بې ګناه خلک نه نیسي نه هسې نه ما ونه نیسي چې دلته څه کوې ویزه وښیې وده وده الله دې کامیابه کړه تاسو د شمشاد ټلویزیون ګورئ دا ګورو ولې نه ګورو ته یې هم ګورې ډېر شوق سره یې ګورو شوق سره یې ګورې او دلته هم څومره موده وشوه دلته هم تقریبا واته کاله وشو او دواړه رونه یې که مسلمانان دي نه هم دواړه لکه دوستان دي دوستان یې مالکه مالکه ماشاءالله مړه وایي ښه دوست د رور نه ښه وي په بد ځای کې په کارېږي صحیح ده ښه تاسو شمشاد ټلویزیون باکتګۍ سره ګورئ پروګرامونه هم خوښ دي ښه نو زه خوښوم چې پښتون که د لر وي که د بر وي که نه خو خپله پښتو دې خپله کړي خپله پښتو دې نه غورځوي پوشه کنه او تعلیم ته زور ورکی دغه چې کم دز دز د کران کړنګ دی دا ختمه دو تاسو ما سره په دې کې ملګرتیا کوي چې دا کمه طرف غنای دي دشمنی دي دز دز دا ختم شي تاسو جون بم پارام شو زنګ بم خش هاي هاي وای وای د باز باز خلکو د دې ماشومان جون تبا او برباد کړي دې جولای ته وګوري دې پټکی ته وګوري زمارونو یو شی سره یو شی سره مون خو یو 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 قوم یو یو نسل یو یو د آدم علی السلام پوښښ کنه بس تاسو نظر شم یو خا تاسو نظر شم خبره مې دا کوله کنه چې سټه پاس صدرځي یو خاطر شعر ما ته وای ته وای زه وای اغیار چې د دوزخ زبه ده زبه پښتو زبه جنت ته پښتو سره زه نو څو یم چې بغیر د عمل پښتو نه لاړ شي صدقه نه یو خاطر په او ته څه مالو سنره تاسو نه به وای نه مړه ته څه وای مړه خسته ته تاسو خسته خسته ښکار کنه ها یو ځل بیا وای مړه وای اغیا چې د دوزخ زبه ده زبه جنت تر پښتو سره زه الله دې وکړي چې مونږ داسې پښتانه شو داسې پاخه مسلمانان شو چې تر جنت والا شو ها نو تاسو ش شعر نه درځي مونږ نه راځي تاسو ټپا ټپا خسته سندره ورزپی ورزپی ټپا خو نه راځي تاسو مونږ د یو ښه نو وای وای بس دا لکه ته خسره نه نه ته خالک خلمې خان تاسو یا الله خیر وکي پروردگار ته شه سلام یاره وای ته شه وای و چې هر بلبل به دې سنا کړی کته ګل شي هر بلبل به دې سنا کړی کته ګل شي په خپل ځان باندې سنا څه په کار نه ده نو بس چې خپل ځان ته څه ونه وایه که نه او بل ته څه ووایه نو بس دا ښه دی چې بل دې صفت وکړي نو ما ته را ترغاړو ځئ که لاس را کوئ ماړه نو دا خو زما بچي دي ته به غاړه راکړه الله دې خوشحال کړه الله خپل مقصدونه کې کامیاب کړه ښه سوچم دی ښه ښایسته سوچم دی داسې لږ وګورئ و دا کوم د شمشاد ټلویزیون شاته چې کوم کسان دي هنرمند دي دوی ټولو ته ټاټا وکړئ او سلامونه ورته وکړئ السلام علیکم سید رحمان شینو دا پروګرام در په در کړې په سر د پښتون بلټون کې کاغوي لر او کدبر خو چې په کلتور وي بلابر ناغه نظر شم څنګه چې مونږ ناز په کشته کې برابر السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر مړستړې مشه څنګه یار شکر خان طبیعت څنګه ده لکه دا مونږ ناس یو روان یو دا څه مسله ده بس ماشاءالله دې ورته خیر واچي دا خو لکه جاز دې کې کشته ده دا خو جی بس بوټ ته جی مونږ پښتو کې مته بوټ وایو دا ما خاله جی کشته ته بس کشته او بل مونږ ته کشته وایو خا
نو دا کیسه غوډه رخوان کوي ډیر مزدار دا موږ چې دا چکر و هو کنه خاص کر ځان دته یادوم نو زه ما جمعه خلا پر چې توار پر دی الله پاک شمشا ټلویزیون سره ډیر خو کی چې زه هنګ کانګ درا واسته جمع تاسو دی هنګ کانګ سمره وخت شي ماشاء الله 20 سال شو 20 سال ها جی ماشاء الله یار تعال خو بیا چین دی خضر زی ماشاء الله گزاره کول شم نه ويم چینی لکار زاله کګران چینی خبر کوم کوم چینی چې کوم ته یاداو ما ته چینی سوال کو ساو چې تاره خو چینی لري خضر زی او کلمه چینی یاد کړی د خیال باندې مطلب در چې لکه چینی مړه ګران شي راته خله ګرازی لکه چینی در دې کړه ګرانی دې ګرانی دې ګرانی دې تا چرته کټه مټه سه ته مغه غنه کړه کټی کې خونه راغله یا کټه دا کټه سه ته وی کور وران نشه دا دلته کې داخل کو یو نوم کې خو دې دا وی وی پر کټه راغله کو کټه راغله په دغه پښتو باندې زم پورا نه پیږه وی هغه پر کټی نه کټه جوړ شو وا لکه پر دې زوی ته سوی وی دا زما سوی دی وا ما را وسته دی ما خرابېږي یار نو خپل زی ته دا وګوره خپل زیته دغه وی او پردې ته ځي وی مردا سین سای نه کړ پردې ته پر کټې وی وی دا وی د للمی دی وی دا د وی د للمی کده کنه للمی متل چې دا سم زوی کنه په او پوښوم لکه ستا خیال دغه کې خیالات کې دا شیخ خله کا بد دی بچی دې شتا ماشاءالله مالخ دې دلته دې کال دې خیره ها په هنګ کان کې دې جی ماشاءالله یار تاسو روزګار هم خی ماشاءالله بس تا دعا ده چې گزاره کې جی خیو ټپش په کې ځوان ځان داسې ظالم ظالم زمانہ شو یو ورته خاندې او بل سپېړې سپېړې ور کوي او یا قربان او ټګي دی وکا او ټګ یارانو ستاد ټګي ټګي کاغذ پجیب پجیب کې ګرځو ما قسمت تقدیر تقدیر دار چا خپل دے قسمت تقدیر تقدیر دار چا خپل دے او قسمت هغه دې چې پیسې در سره وینا تن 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 ماشاء الله کلا ښه راځي جی اسماعیل شاهد په دوبی کې یعنی په بر دوبی کې د داسې پښتون په تلاش کې چې در په در کډی پسری نو کډی پسر خو د خیره مونږ ټول یو ځکه چې د ملک نه بهر یو خو بهر حال د ملک نه چې کم بندیان بهر دي هغه لټوم نو چې وی لټوم نو بیا ورسره هم دکه خبره کوم چې حالات څنګه دي السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام اسماعیل صاحب په دوبی کې په دوبی کې په دوبی کې په پار دوبی کې نه په بر دوبی کې تو بیا تی څنګه د کلی وطن کې خیر خیریت ته ټیک ټاکي زما خو ګرورا یو څو ته پوسونه بالکل وای نه جی اجازه ته بالکل اجازه دارا ته وای جستا سو اسم شریف سره زما نوم ده وسیم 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 خان ارورا دارا ته وای چې ملک دې کم یو دی ملک پاکستان ده د پاکستان کې د کم ځای پاکستان کې ضلع اٹک اگاو ملا دارا تو چې په دې دوبه کې سمره مو دا شو ما دوبه کې 5.5 سال شو لکه په نیم کال دی شو په دې په نیم کال کې خپل وطن ته تله الحمدلله جی ډیر دل دی لکه زیرا سی ها زورا دی ها او واده دې کړی د خیره سره واده مې کړ دی په خدای مشت کې اوس مګر اوس نه واده مبارک شه خیر مبارک شه جی مبارک شه بس بیا خو د خیره سره خو درته واده خو د عمر خپل پاکستان کې کړی په خپل خو خدې کړی کده مور د پلار په خو بس د مور پلار مو خپل دوړ خو خو دوړ خو خو نه ته پرېګه د نور مونږ خو یاران مونږ پویګو لکه ما شومان یو امور او پلار ته به دا ذکر ما دا نه کو والله شي ته خپني دا بیا ته امور او پلار بس بچي کوشش بدلو کو نه کرای کنه دل به کو کنه ته کوم نه کا نو بس هغه غریب نه نو زوی کنه نو زوی نو ظاهره خبره چې د بچو د پاره مور او پلار خامخه هر څه کوي نو بس لاړو مینه زاریو کا او خو هغه په خپل مینه زاره کې کامیاب شو او جنې ولا ورکا ستاده پاره ځان نه خین ګور پیدا کا او ستاده پاره زړه خبر موګړه د زړه خزا او ځخه خبره ده الله خوشاله او بال لره دارا ته وي چې کار سکے کار زو ما سره ریکوري ده ریکوري کار کوم ریکوري خلکو نه پیسې ریکوري نه ریکوري دا ګاډي چرته خراب راو چې مونږ ټوینګ کار کوو دا
ټیونینګ کار لګر دا ګاډي دی کنه ګاډي په لار خراب شي ډاون بریک شي دیو جدا شفټینګ کار کو لکه پورت کې ګاډي راشي پورت نه شورمانو ته یو سم ګاډي شورمانو نه کسٹمران لکه واخلي خلق او مور اپلای د خیر شته دي الحمدلله شته مور اپلار دی ملته دی پاکستان کې دي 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 وی حالت وی لکه انا جان لګی دي لکه مور اپلار دی دواړه دلته دي دلته دی لکه زیرا دی اغي سره کاروبار کوي لکه پلار دی کم نه انجینیر دی بس بیا کوم له لکه استاد له خیر سره کار خره بیا 38 ته پیدا شو چرته لکه پیدا شو چرته شکی دي کما شکی دي کما زجی پاکستان کې پیدا شو پاکستان کې پیدا شو نو کپه دوبه کې پیدا شو نو بس یو او زمرا کدل ته پیدا شو وین کنه نو هغه مقصد نه حل کیږي ته موږ پاکستان کې خېچ پیدا شو هغه خپل پاکستان خو دې دې کنه هغه نه چاغه نکم نشي هغه شته خداره توې د خیره ټیکټ د انګريزي زیات استعمالي زما خیال جوړ تعلیم دی ډیر تعلیم دې کړې بس گزارونه نه کنه گزارنه سمره پورې تعلیم ما جی بیچلر کړ دې کوم اسکه نو د خدای نیک بخت نو دا غې نه ملي سره د دومره تعلیم ته دا گاډي چلے بس خبره دا جی زمو یو قسم لخپل کار دې کنه نو ته د پابندې د وجه ته چې سخ نه سخ کار دی پابندې وجه دا دویم خبردار نن سبا چې کوم لکه حالات دي ستن خاګانی دي کنه هې کې سړو گزارونه کیږي دین الحمدلله ډیر خدای کنه زمو کار یو قسم بزنس دی چې لکه یو کم سړې ایم اے کړ دې ایم بی اے کړ دې هغه چې سم رتن خاغلی الحمدلله نه ډبل مونږ ګټو مقصد زمو ګټل دلته چې راغلی کنه بیرون ملک نو هغه زمو پورا کیږي لګیا مطلب هغه سم را ګټي ایم بی اے والی یش پړسم پاس مونږ الحمدلله نه ډبل ټریپل ګټو لګیا مطلب دا دې چې تاسو پیسې دا غي نه ته ګټي په دې وجه باندې تاسو ملي دغه کار کوي بالکل ځکه چې د خپل وطن نه پرې او پیسې د پاره دی پرې کنه خو چې پیسې د پاره پرې خې دي نو ظاهره خبر چې سخت نه سخت کار دی خو چې پیسې او ګټو زموږ خو مطلب هم پیسې کې دی کنه خو چې دا پیسې ته او ګټي نو دا پیسې دلته مخ خرج کو دا پیسې بیا پاکستان کې خرج کا ځان له پیسې داسې روزګار پیدا کا داسې روزګار ځان له شروع کا چې ته بیا دغه وطن پرې دوم په خپل وطن کې بچو لري زګټي خپل دا ټارګټ دی راتلونکي 4-5 کال دلته مزدوري وکړو دلته سو ګټو چې دغه انوستمنت نام سرویس پاکستان کې سب کاروبار امان کو یو خدمت ملک ته ترقی ده دیږي خوشحالي ده ادمون لکه خال ته گذر بسر به کیږي نور رونو بایګانو دغه ده بای سمره تاسو کې دي خپل ټیم ځای کوي عدل تسمر لکه راجو چمکول شي راټولي ګوري حالات پتن لګي یو شان حالات نه یار وخت راجم اگې زیدي خپل ملک کنه حالت دینه سوندو کی لکه زم لکه تاسو ته لې انګلند د ماو چکر لګي دل دي بر اوس نو زما چې سمره پاکستان خوخ دي بول یو ملک مې عمر نه ده نه مې دبي خوخ ده عمر نه مې انګلند خو سره پیسو د پاره مطلب دا دی بس پورا انګلند کې ما د خلکو انټرویو ګان چې کم دي ریکارډ کا جی ا انټرویوز کې ار یو او انټرویوز کې هم دغه خبره شوی چې مونږ دلته مجبورې نه ناشته وي خدای راځي وي زمونږ ستا بند د پد انګلند کې ما لري ار دلته کوچ مونږ راځو مونږ خدای پاکا دا دومره خسته ملک دومره صفائی دومره کنه لکه د یو بندا لکه قدر عزت سوچ کو چې دا خلق ولې داسې کوي زمونږ ملک او دې ملک فرق صرف دا دی چې مونږه دا ګوره دا ملک جوړول چې کوم دا زمونږ خپل لاس کې دي بالکل چې مونږ خپل عمل دلچسپي نه اخلو ځکه چې خپل کمال په خپل ځان کې پکار دی چې بل سړی ما خوخ کی کنه نو چې دا کارونه مونږ سمره مونږ په انګلند کې کوو دا کارونه مونږ په خپل پاکستان کې کوو او مونږ خوشحالي ترقی مونږ لکه غند والو غند په سړک داسې نه غورځو چرته زی ول ګورو ولته لکه د غند زی ګورو ولته غورځو صفائی به می نو دا قصور زمونږ خپل دی خو به هر حال خدای دې خوشاله او بال لرم له خبرې ډېرې خوش خدای دې کامیاب کا خدای دې ډېره پیسې دل در کی او خدای دې مطلب دې خپل وطن ثواب وکا چې خپل وطن کې ځان له کاروبار شروع کی خه کاروبار چې بچی دې خوشاله خزا مور او پلار دې خوشاله بس خبرې ډېرې خوش او زده خیرت روز پکې او مزیدار غونتی د خوشاله ټپش پکې اصل سر خړلې دا ټپ خو وسو خاص ناراضي یو نه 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 کان ټپ ځکه پکاره چې ګور پختون چړې کنو ټپو نکی به لک پاتې راځو کنه زپې دې تاسو له مور یو دو بول وځو کوم مخه وتا ځو زته څنګه ته زما آشنا راضي یا پتا آشنا راضي میدم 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 مید